السلام علیکم زه اعزاز الحق تاسو ګوره Pashtopoint.web Pashtopoint.web باندې به موږ تاسو ته د ګرافیکس ډیزاینینګ ښیو. تاسو ته به موږ وایو چې ګرافیکس ډیزاینینګ په څه کیږي او څنګه کیږي. نو ولنې په ګرافیکس ډیزاین کې زموږ دپاره سافټویر دی CorelDraw. په CorelDraw نه به موږ سټارټ اخلو او مزید چې کوم د ګرافیکس دپاره کوم سافټویر خلک استعمالوي نو هغه به موږ تاسو ته ښیو. خو اول درته دا وایم که تاسو CorelDraw مخکې چېرته استعمال کړي نو ستاسو دپاره به دا کلاسونه ډېر ښه او که چېرې تاسو نه استعمال کړي نو دا CorelDraw کلاسونه به تاسو له ډېر فایدهمند ثابتېدی شي ځکه چې دا CorelDraw به موږ د بیسک نه شروع کوو او اینډ ته به دا موږ رسوو. د دې به کلاسونه موږ شروع کوو کلاس به په 15 منټ په 10 منټ په 5 منټ په دې به مشتملي د دې نه به تاسو هرګز نه یریږئ ولې چې دا ستاسو د فایدې دپاره دي او تاسو د دې نه ډېره فایده ترلاسه کولی شئ. تاسو ته به نن مونږ ښیو چې CorelDraw څنګه ده او CorelDraw چې کله کولاو شي د CorelDraw سیټینګ خلک ځان له څنګه کوي. نو راځئ چې سټارټ کو ټیم نه ضایع کوو. جی بالکل زه CorelDraw 2019 استعمالوم او CorelDraw 2019 چې کله تاسو کولاوئ نو په دې به ډبل کلیک کوئ چې په دې دا ډبل کلیک شو نو CorelDraw به اوس سیټینګ راشي. ولې چې زموږ سره دا CorelDraw رجسټرډ نه ده نو په دې باندې له پاسه دا فایل راځي دا فایل به موږ کلوز کړو. دا کلوز یس کلوز شو. دا اوس زموږ سره د CorelDraw کولاوه شوه. دې CorelDraw له ما دا سیټینګ خپل کړی دی. دا سیټینګ اوس تاسو ته ښیم چې دا سیټینګ به له څنګه کې دا زما سره په کسټم شیپس کې نه ده وس دې له ما خپل سیټینګ کړی دا چې کله کولاو شي نو د دې دا بیکګراوند چې دی دا ټوټل سپین وي او ما دلته کې ځان ته خپل د کار دپاره بلیک کړی دی ولې چې ډارک کلر زما خوښ دی او په ډارک کلر باندې ډېر ښکلی کار کیږي. پروفیشنل استعمال دپاره چې کله ډارک کلر استعمالوئ نو ستاسو نه په دې کې څه شی نه پاتې کیږي. نو اول د سره موږ تاسو ته ښیو چې د دې دا سیټینګ به ځان نه څنګه کوئ. د دې دا کم فایلونه چې دي دا موږ ټول اوس کټ کوو او کم چې دغه کېږي نو به اوس تاسو ته د دې سیټینګ ښیم. دا ټول فایل زما سره دی دا ما ځان ته کسټم شیپ دپاره دغه کړي وو او دا اوس زه خپل هغې کنډیشن ته بوځم په کم کنډیشنز کې چې دا کولاویږي. دا اوس په دې کې دلته کې چې بره راشي د سیټینګ د کچ غونته نشان دی چې په دې کله کلیک کوئ په دې کې کسټمایزیشن لاندې دا راغلی دی په دې به ډبل کلیک کوئ او سوري سنګل کلیک به کوئ. نو چې کله سنګل کلیک کوئ نو تاسو دا نه دلته کې دا ته مې لیکلی دلته ما ډارک کړی دی دا ډارک دی دا به زه کومه لایټ چې کله لایټ شي نو دا به وایټ شي. نو دا لایټ شو ویني تاسو وینئ دا ډایرکټ لایټ شو. او بل دا دې کې دا کلرز کمپلیټس چې دي دا په دې کې ما لګولی دي دا کلرز د پلیټ دا به وروسته ډسکس کو دا څه دونه اهم نه دی او نه څه ډېر ګران دی. او بل دا په دې کې دا ریسیټ ټو ډیفالټ دا اپشن پکې دلته موجود دی که چېرې ستاسو دا خوښه نه چې ریسیټ ټو ډیفالټ یې مو د دې چې کوم خپل سیټینګ دی هغه اټومیټیک دلته راشي. خو بل دا په دې کې دا اپشنز دی دلته کې دا 100% ورکړی دی نو که چېرې دا تاسو اخوا دېخوا کې د دې دا شاته بیکګراوند چې کوم دی دا به کچیږي او غټیږي نو دا په 100% کې چې کوئ نو ښی ولې چې هغه خلک بور کوي نه. اوس که دا زه غټوم ګور تاسو شاته دا دغه نه بیکګراوند اټومیټیک د کلرز ته وایي نه بیکګراوند ته وایي نه تاسو ته به اندازه کېږي غټ شو. نو اوس که دا زه واپس داسې ګیای شاته ډېر بوځم دا به ډېر کچ شي نو په ډېر کچ کې هم خلکو له خوند نه ورکوي نو دا به 100% چې دی 100% صحیح دی. نو دا وشو د دې خپل کسټم سیټینګ ته چې موږ راولو ریسیټ ډیفالټ به په دې وو دا به خپل سیټینګ ته راشي. او اوس که موږ په دې کې دلته کې زموږ نه دا مینیو بار دلته نه راځي دا نه دا تاسو اوس نه دا کم سوري مینیو بار نه دا ټول بارز چې دی په دې کې اوس دا هر څه هایټ دی دا ولې هایټ دی ولې چې زموږ سره دلته کې هارډ بورډ نشته نو هارډ بورډ به موږ ځان نه څنګه لو دلته کې به راشو دا نیو فایل دی نو چې کله په دې کلیک کړو دا به موږ له یو هارډ بورډ راکړي. هارډ بورډ یې موږ له راکړو اوس دا هارډ بورډ دی دا په لیټر سایز کې موږ له دا هارډ بورډ راکړی دی. که دا هارډ بورډ اوس که موږ وایو چې موږ یو لیټر رغو هغه موږ په A4 سایز کې رغو نو دلته راشئ په دې سمپل کلیک کوئ په دې کې تاسو دلته ډېر شي کسټم شیپس درکړي دي. که تاسو وایئ چې A4 یا C4 لیګل مطلب موږ له اوس کار کول دی په A4 باندې نو A4 موږ کلیک کړو. اوس دلته په دې کې که وګورو دا میلیمیټرز راغلی دي نو موږ چې یو شي له سایز ورکوو په میلیمیټرز کې موږ سایز نشو ورکولی سم ورکولی ولې نشو خو موږ ته لږ ګران او په انچز کې چې موږ ورکوو نو هغه موږ ته اسان اوس که موږ دا شیپ راواخیستو مطلب دا ریکټینګل موږ راواخیستو موږ دا شیپ ډرا کو دلته نو اوس د دې سایز ته کوئ نه دا په میلیمیټر کې دی موږ ته پته نه لګي چې دا 100 انچز دی نو دې لپاره موږ څه وکړو سمپل واپس په پک ټول راوالو په دې هارډ بورډ باندې باسي کلیک کو دلته کې دا اپشنز راغلو میلیمیټرز
دا به مونږ کلیک کو او سمپلز په دې به انچز کلیک کو چې انچز به مونږ کلیک کو و چې په دې کلیک کو دا انچز ته بدل شو ډایرکټ په دې باندې د انچز دا نشان رالو دا نشان د انچز دا پې رالو اوس مونږ وایو چې دا شیپ مونږ رغو او دله مونږ سایز ورکو مطلب مونږ کارډ رغو مختلف یا ځان له سپلیکس رغو څه شی ډیزاین کو نو اول سره به مونږ هغې له سایز ورکو مطلب دله اوس وسې پایپ او 8 سایز ورکوم صحیح ده دله ما دا سایز ورکو نو دا اوس په دغه کې دا زه لینډسکیپ ته اړول غواړم نو 8 به زه بره ورکړم او لاندې به 5 ورکړم دا اوس لینډسکیپ ته شو اوس چې په دې کې ځان له څه کار کوئ نو هغه په دې کې کولی شي دا د کورلډرا اولنی کلاس و ولې مزید مونږ دا به مخکې ډسکس کوو او که اوس مونږ دا داسې لګاتار ډسکس کوو نو دا کلاس به ډېر اوږد شي د دې دپاره د نن دپاره دومره پوره که کورلډرا تاسو د بیسک نه زده کړه غواړئ نو تاسو پشتو پوینټ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او دا ویډیو لایک کړئ او که خپلو ملګرو سره شیر کوئ نو هم شیر کړئ بده نه ده که ستاسو ملګري دا زده کړي د هغو به پسې پیدا وشي د دې نه تاسو ځان له ډېرې پیدې ترلاسه کولی شئ اوله پیدا دا ده که چېرې تاسو بېروزګاره یئ او تاسو له دا معمولي سکلز دی که تاسو د دې 2-3 کلاسه هم زده کړو نو تاسو به دومره یئ چې ځان له به کم سي کم په کور کې په ناسته باندې 1000-2000 روپۍ ورځ ګټلی شئ دا نه ده چې 1000-2000 روپۍ به زه څنګه ګټم هغې 1000-2000 روپو دپاره به تاسو له ډېر محنت کول غواړي هغه به تاسو ته زه په بله ویډیو کې ښیم چې تاسو به څنګه محنت کوئ او څنګه به ځان له پیسې ګټئ او دا کورلډرا ډېر ښه شی دی دا په پاکستان کې ډېر زیات استعمالات دي د کورلډرا نو که تاسو دا کلاس خوښ شوي نو پلیز دا شیرز کړئ او لایک کړئ الله حافظ